سلامونه پخیرونه ګډ مارننګ سحر مو پخیره ورځ مو نیکمرغه څنګه تاسو ټیپ ټاپ په مزي کې لیدونکو د پخیر پښتونخوا یو بل اپیسود سره دا وخت تاسو موږ ګوره نیخ پنیغه په هم پښتو ون باندې لیدونکو نن لسم اګست دی جناب او داغه ولی زره زین ډیټیل به تاسو سره شیر کوم په 2003 کې دومره زیاته ګرمي او اسی ګرمي خو دوباره ګورم نن سبا بیا یو ځلې ډیره زیاته شوې ده داسې لګي چې ګرمي بیا راسر شو غرز ما خبره کوم ماته داسې کوي چې دا ګرمي ختم شي او بیا د څه کاری د بیا د سره شي دا د درې ورځې چې کومه ګرمي کې شروع ده په اسلام آباد کې نو ماته لګي چې دا ګرمي دوباره د سره شي دوم دغه سي په 2003 کې چې د برتانیا کې په لون بیزل چې کومه درجه حرارت چې کم دین هغه د 100 درجو پورې رسیدلې او د هغه د وجې نه چې د په یورپ کې چې دینو تقریبا 15 درجه خلک چې کندي هغه د ګرمۍ د وجې نه مړه شو د 2003 خبره ده خبره ولا سم اگست چې دی ویل کیږي چې ګرمۍ دی حد تر رسیدلې ایزا سوچو کې چې کله دلته کې ما خیال زما بالکل یاد شي مخکې رزو کې چې کله 48 تر رسیدلې و ګرمۍ کنه نو موږ به داسې وی چې لکه بالکل بهر چې وته ګرځېدې نو تاسو جدا تنور دی صحیح ده نو سوچو کې چې دا 100 پوډ ورسیږي نو دا بسونه زیاته ګرمۍ بیا د یورپ خبره کوم کې د برتانی خبره کوم ته خو د ریکارډ یخنی وی دا غي خداسي هوا او داسي يخني وي چې ته بالکل سونم ګرمي کپري تا چولي هغه بالکل لکه د چړي غونستا سکن چې کم دی هغه شلې دونه زیاته نو زود لکه دا وسونه دا خلکو ته پاره وسونه زیاته ګرمي ځکه چې التا فین زو داسي زونه نشته دی کنه لکه پکی مکی التا نشته دی ډیر زیات نو زم چې هغه به څه چل کولو انيويز بیا هم په لسم اگست باندې جناب تاسو به نوم اوریدلی یحیا خان صاحب جی هغه د پاکستان جنرال هم او سیاستوال هم ول او د پاکستان دریم صدر هم ول هغه په لسم اگست باندې هغه وفات شي ول او هغه د 1969 نو اخلي او بیا تر 1971 پورې چې کوم دی هغه د پاکستان آرمی د پوز د پنځم کمانډر ان چیف او د چیف مارشل لا ایڈمنسټریټر پاکستان د پاکستان دنده تر سره کړې و دا هغه وفات شو په لسم اگست باندې او جناب هم دې سره دي ګرمۍ او د دې خبرونو سره سره د خوشحالي خبرداري چې اف کورس دغه خبر تاسو نیوز به فالو کوي سوشل میډیا باندې نو د پاکستان د پاره د خوشحالي خبر ده چې په برمنګم کې کم د کامن ویلت په لوبو کې اشرف ندیم د پاکستان لپاره د سرو زلو میډل وګټه او تاسو به دا معلومه شوې مې چې هغه سره کوچ نو یعنی هغه سره کوچ نو چې لږ هغه ته خوونه او دغه ټریننګ چې کوم هغه کړی دی هغه سره سره دا چې هغه زخمی هم وو صحیح د خدا هغې نه باوجود هغه د پاکستان د خپل ملک لپاره لوبه وکړه او میډل یې وګټه که تاسو یاد تیر کال هم موږ چې دی داسې لوبغاړي ول چې هغې سره یا د ټیکټ پیسې نه وي یا هغې سره د ګورمنټ طرفنه سپورټ نه و یا هغې خپله په ځان باندې پیسې لو اکثره زموږ دا د کرکټ نه علاوه چې څومره لوبې کېږي څومره زموږ لوبغاړي هغه په خپل ځان خپله پیسې لګي او دا هغې فاینانشلي حالت هم دومره زیات ښه نه چې هغې دا فور کړي چې خو شوق دی دا چې زه به لوبه کوم دا چې زه به د وطن لپاره لوبه کوم نو هغې لاړ شي کله چې هغې لاړ شي میډل وګټي وځلېږي د هغې نه پس بیا ټول میډیا هم هغې له کوریج ورکوي او د ګورمنټ ډېر خلک ما سره ډېر په دې پروګرام کې داسې لوبغاړي راغلي چې هغې چې ګورمنټ موږ سره هیلپ خو کی یعنی هیلپ لپاره اعلان خو کی خو بیا هغه پوره کیږي نه نو خو دې کې چې د ارشد ندیم سره داسې ونشي او همدې سره لیدونکو زما تاسو ته اناؤنس کوم د خپل ټلیفون نمبر زموږ د پروګرام چې تاسو په هغې باندې کال کولی شئ موږ ته ټلیفون نمبر دی 051-262-4885 په دې باندې تاسو زموږ پروګرام ته کال کولی شئ 051-262-4885 او دې سره زموږ واتس اپ نمبر که تاسو غواړئ چې موږ ته واتس اپ باندې میسج وکړئ 0092-3080-777-880 دا زموږ واتس اپ نمبر دی او لیدونکو هم دې سره زه ځم د کچن طرف ته د شاو پخلی طرف ته چې دې لپاره موږ سره مرسته کړې د شاو بناسپتی اینڈ کوکنګ آئل جوړولو والا هلته زموږ شیف دی جی زبیر السلام علیکم زبیر جی وعلیکم السلام څنګه تاسو الله کې شکر دی شکر الحمدلله ها زبیر نن به لیدونکو د لپاره په شاو کوکنګ آئل کې څه تیار وې میم جی نن به موږ په شاو کوکنګ آئل کې تیارو چکن ہانڈی چکن ہانڈی میم جی بولنے سے یہ بہت سمپل ہے اور کھانے میں بھی بہت کھانے کی ڈیر کھلی تھی ہاں لگا کھڑ لو کے مزدار آسان طریقہ دا دی بون لیس ہانڈی دے پارا چکن ہانڈی دے پارا سشی سشی زونے پارا میم جی منگا غست دے چکن ہانڈی دے پارا نیم کلو چکن دے اوکے نیم کلو چکن دے دے پارا منگا دو ٹماٹر گرینڈ کڑی دی جی یو پیاز منگا چاپ کٹنگ کڑی دی ہاں جی میم دے پارا منگا 100 گرام نیم کپ ماستر
دی او 100 گرام چکم دی نو هغه ملای دا جی میم د دې لپاره چکم دی نو مونږ یو چمچ چکم دا لسن دی هغه مونږ چاپ کټینګ اوګه چکم جی میم اوګه دا بیا سر مرچ کې دی هغه تاسو حسب ځای کا اچوي شه تر کومان دی دنیا فودر دی کالی مرچ دی او تور مرچ ورته وي او زیره دا او ګرم مساله پودر دی میم جی ګرم مساله جی او په دې کې چې کوم مین ټیسټ ورکې میم جی نو کسوري میتی دا کسوري میتی جی د دې هنده چې کوم مین ټیسټ دی هغه کسوري میتی ورکې جی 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 میم جی ښه خو ځبه د دې طریقو خو جی دا څنګه دی طریقې جی میم دادا موږ به ټول مخ کې چې کوم دی شمو کوکینګ آیل واچو تاسو یو ځل موږ ته ټول طریقو وایي جی جی میم جی اندنه په تاسو خپل کوکینګ شروع کې جی جی میم صحیح شو موږ ټول نو مخ کې کوکینګ اویل واچي جی جی کوکینګ اویل واچو بیا به موږ ټول نو مخ کې چې کم دی د تل لګ زیرو ور واچو زیرو ما مولی سره شي دا غي نه بعد به موږ پیاز ور واچو چې کوم موږ چاپ کټینګ کړي بیا دا غي نه بعد به موږ ټماټر ور واچو چې کله موږ ټماټر ور واچو د دې مساله تیار شي بیا به موږ چکن ور واچو چکن چې موږ کله ور واچو دا خا مکس کو دې کې براون شي بیا به موږ ټوله مساله دې ته ور واچو ټوله مساله دې ته ور واچو معمولی به دې ته نیم کپ اوبه واچو چې دا مساله دې کې حل شي او چکن صحیح طریقے سره مساله واخلي هغه نه بعد مې جی موږ ور واچو ماستا ماستې کې به موږ چې کله ور واچو نو هغه سر به موږ چوله تیز کو په دې ماستو کې چې کم خپلې اوبه دي هغه به جذب شي چې هغه به جذب شي دې نه بعد به موږ ور واچو کریم چې کریم ور واچو هغه به لږ سات کیدو مونږه کم از کم 20-25 منټ کې د هنډي زبردست طریقې سره تیاری کوم او کوم چې کسوري میتی دا او تور مرچ دي دا به مونږه په اخر کې ور واچو ولې کو تور مرچ مونږه د پهل سره ور واچو نه د هنډې کلر چې کوم یو مشه د پاره لږ وایټ راځي نو چې کله تور ک مونږه مرچ ور واچو نه هغه سره د کلر تور شي نو اخر کې مونږه د خوشبو د پاره دا ور واچو چې دی اخر کې خوشبو پری دي جی میم تھینک یو زبیر ډیر زیات مننه آئی ہوپ چې تاسو به ډیر زبردست کوکینګ وکړئ شما کوکینګ آئل کې لیدونکو یو ورکوټ شان دی بریک طرف ته ځو بریک نو وروسته چې راځو موږ سره بیلابیل میلمانه دي نن بیا د هیلث سره د چا څه ایشو د خاص کر د ماشومانو حواله سره خبر کوم نو تاسو څنګه پروګرام سره اوسئ نن د ډاکټر هم سره او د پښتو په تاریخ باندې موږ سره ډاکټر حمایت الله صاحب هم ناسې هغه سره هم خبرې کوو یو ورکوټ شان تما جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختون خالدون کو تاسو ما ویلو جی جناب زمنگ پروگرام کی چې دی بلا بیل ملمانه راضی ای سره به خبره طریقو ما سره ډاکټر صاحب راغل دی هغه پروگرام کې ناس دی سیدا او زوم دی سره چې دی نو زما د شما بناسپتی کو کوکینګ بناسپتی ان کوکینګ اویل جوړول والا چې کوم موږ سره سیګمنت د شما پخلی هغه طرف زبیر تاسو ما خیر چې شما کوکینګ اویل کې زیره لګ غونې واچول هغه تاسو کوي جی جی میم جی هم موږ زیره واچول دا اوس کوکینګ اویل کې لګ براون شي کلر دا پری دی خوشبو مند پری دی دینه بعد موږ پیاز واچو پیاز وره جی جی میم سیدا خا لیدن کو تاسو هم په دې پروگرام کې مونږ ته لایو کال کولی شئ جناب او هغه نمبر زو غواړم یو ځل بیا تاسو تم تاسو په سکرین باندې ښکاری کې خو بیا هم زاسو یو ځل ریپیټ کوم 0512624885 داس مونږه ټلیفون نمبر دی او زبې ځل پښتو کې تاسو هم 0512423885 او که تاسو مونږ ته واتس اپ میسج کول غواړئ په واتس اپ باندې نو تاسو ته ز خپل نمبر د پروگرام وایم 0092308077880 00923080000 زمونږ د واتس اپ نمبر دی جناب هم دې سره زما سره د ماشومانو د یورولوژي څخه د یورولوژي سره تعلق لري فیل سره تعلق لري ډاکټر صاحب کامران ما سره ناسي جی ډاکټر ستړي مشي څنګه جی تاسو خو هي سيادت خلې ډاکټر دا یورولوژي دا مسلې چې کومې د یورین وی یا د متیازو یا د مسانې زبداوې مې د مسانې یا د ګوري د سمسلې نو دا په ماشوم توپ کې چې ماشوم کله نه وي پیدا شي ګنه نو موږ اکثرا ورودلې چې دا غږ د مسانې تکلیف ته یاده سي وړ کې ایج کې او اکثرا چې د خلکو ایج زیات هم شي ګنه صحیح ده نو اغه تم دا تکلیف چي دي د مسانې دا تکلیف چې کم دي اغه ته وخت وخت باندې شروع شي نو که تاسو لګ موږ ته وایې کنه چې دا پیډریټیک او بالغ یورولوژي دي دواړو کې څه فرق شته نه کدا صرف یو شان دي د لګ موږ ټیکس جی جی اول خو به جی تاسو د تاسو ټیم او د هم نیوز ډیر شکریا ده کوم چې دومره امپورټنت ټاپک پر از انوایټ کړم
جی پیډیاټک یورولوژي دا د یورولوژي چې کوم ګرده او مثانې فیلډ ده د یو برانچ ده او بیسیکلی پیډیاټک یورولوژي کته سو ګورو دا نه صرف پیدایش نه بعد بلکې دا پیدایش نه مخکې نه دا فیلډ سٹارټ شي لکه نن سبا ډیر زیاتې بیماریانې دي چې حمل دوران چې کوم الټراساوند کېږي هغه دوران مونږ ته پته ولګي جی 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 او بیا چې ماشوم پیدا شي نو ا ماشومان مونږ فالو کوو او تقریبا 14 سال پورې لکه مونږ هسپتال کې دي 14 سال ده بعض هسپتالونو کې 16 او 18 د خپل هغه هسپتال چې کوم کنسنس دي اکثر هغه کېږي نور جی چسو پر پیډیاټک یورولوژي ده دا د اډلټ یورولوژي کم مشرانو یورولوژي ده دینه ټوټلی ډیفرنٹ فیلډ ده د کې موستلی چې کوم زیات تر مونږ ته ویل چې د کې د کنجنټل چې کوم پیدایشي بيماریانه دي مطلب د چا وای چې مسانې کولاو ده سو کوی چې د ګردې پای بلاک ده سو چا کې د تیشو میتازولیار چې کوم د بیزه کولاویږي دا ټولې خبرې چې د مشرانو کې اکثر نه او مطلب بچپن کې پکې نو الډي ټریټمنټ شوی نو د مشرانو مسلې نه دي دین علاوه چې کوم نورې بيماریانه دي چې کوم مشرانو کې لکه اسکانی بيماری ده کانی جی دوړو کې کېدې شي مشرمانو کوم کې دي شي او مشرانو کوم کې دي شي خو کته هغه وجوهات وګوري نو ار ټوټلی ډیفرنٹ دي مشرمانو کې موستلی چې کوم پیدایشي کنجنټل مطلب د خاندان کې نورو تم کانی د مشروم کوم کانی وشي بیا هغه علاج کته سو وګورو علاج مختلف ته جی علاج کې مطلب دا چې د دې کې صرف دانه چکانې د لری کړه او کیسه ختمه شوه د دې کې به تاسو ارکانی انالیسس کوي د دې کې د وایني ورکو ځکه د دې کې تقریبا 50% چانس دی کته دا ماشوم د غسی پرې خوده د دې کې به دوباره بیا کانې راشي دوه درې کالو بعد به تاسو ماشوم راشي دا کانې چې بیا پکې وشوي نه له ازه د دې د پریوینشن یا احتیاط ډیر زیات پکې دی کې ضروری دی بل جی ماشومانو او د مشرانو یورولوژي کې دم فرق ته ملای خو ټوټل مونږ ویل چې ډیزیز سپیکټرم یې ډیفرنٹ ده بل دین علاوه چې کوم علاج د مطلب ک دوایان ورکو وس مشر ته مونږ ایدا کپسول خو رجی بس دغه دي ماشومانو کې به مونږ هغه وزن مطابق دوایان ورکو بل ماشومانو چې کوم ټریټمنټ پلان یې ا پلانینګ هم یو ډیفرنٹ دی مطلب د ته بدن سوچ کوي چې دا ماشوم د وس علاج به وته کوم لاړ بشي تاسو به سوچ کوئ چې آیا 15-20 سال بعد دا ماشوم چې غټ شي بالغ شي اغه دوران به د سره د بيماري سره اثراتي یعنی نو ما مقصد دا چې دا ټوټلی مله د ډیفرنٹ فیلډ دی صحیح دي دا راته وای چې د ماشومانو حواله سره تاسو خبرو کې چې دا پرابلم اغه د یورولوژي په د مور په خېټه کې چې کلوي کلاغي پیدا شي نو هم دا پرابلم چې دی اغه جوړیل شي او آیا د الټرا ساوند د لاري ډاکټر سره پته لګي جی جی بالکل جی پرابلمز بالکل جی او د دې علاج به څنګه هغه وخت کې دي چې کنه چې کله پیدا شي بیا د کی جی الټرا ساوند چې کوم لکه 20 ویکس باندې شل افتو کې چې کوم الټرا ساوند کېږي اخت انوملی سکین وای مطلب دې کې مونږ ته پته ولګي چې آیا ماشوم ګردې کې سپړسو پونښتا مسانې څنګه ده د ټول معلومات وشي په هغه جی د کې لکه ډېری بيماریان اوس چا یو ګردې پای بلاک ته بل ګردې ټیکه ده نو ا ماشومان مونږه جست هغه کې ابزرو کوه هغه بار بار مونږه ته چ خپل ګاینکولوژیست ته الټرا ساوند کا ریګولر چا یا د شیخو خرابې کې نه خرابت په لخوا نه درو خو جی د کې یو امپورټنت میسج ده چې کلم دا ماشوم پیدا شي نو مونږ به پیرنټس تم دا اډوایس کو او ګاینکولوژیست نم دا ریکوست کو اکثر خلک مونږ ته ډېر لیټ پریزنت شي وي جی مونږ ته بس ډاکټر سی ویل چې پیدا بشي دا بس ټایم سره ټیک شي دا سی بالکل هم نه ده جی په کار دا چې کلم پیدا شي دا ماشوم خپل یورولوژیست یا پریفرېبلی پیډیاټک یورولوژیست سره کنسلټیشن وکي او هغه دوران مونږ ته ځکه چې جی ټایم انټروینشن ډیر زیات ضروری ده کوم مطلب د ډېری بيماریانو د سیدی مور په خېټه باندې او مونږه فالو کوو ماشوم پیدا شي ټایم سره دا بيماریانو ټیکیم شي خو ډیر زیات ماشومان مونږه سکه خراب شي چخته په ټایم باندې هغه بيماری علاج نشي ټایملی انټروینشن نه وته وشي لہذا لکه چې کلم دا ماشوم پیدا شي په کار د خپل پیډیاټک یورولوژي سره کنسلټیشن وکي په ټایم باندې صحیح یو کالر د مونږ سره عبید مظفر ګړنا هغه مخاله ډاکټر صاحب تاسو نه مخاله ستاسو کول غواړي جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ډاکټر صاحب سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ جی جی میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا میرا بیبی ہے ایک ابھی 10 دن کا ہوا ہے بس روا زرزی آپ پلیز انجینئر صاحب یہ آڈیو چھوڑیں ذرا اسٹوڈیو میں سوری جی ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی ڈاکٹر سے میں مخاطب ہوں جی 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 اب آپ کی آواز آ رہی ہے آپ بولیں جی ایک بیبی ہے میرا ابھی 6 دن پہلے پیدا ہوئے ہفتہ پہلے جی جی تو اس کے بارے میں نے پوچھنا تھا کہ اس کی کیئر کس طرح کی جائے چھوٹے بچے کی تھوڑا سا
उसमें कंफ्यूजन हो रही है हमें उसके टेक केयर, वो अपनी माँ का दूध नहीं पी रहा, उसकी अम्मी का दूध नहीं उसको लग रहा, उसकी किस तरह हमने केयर, मेरे ख्याल आई थिंक आप बच्चों के बारे डिस्कस कर रहे हैं, आपकी पश्तो जुबान है तो मुझे थोड़े से समझ आ रही थी, ज्यादा नहीं पता चल रहा था, मेरे ख्याल में आप बच्चों के बारे बात कर रहे थे। उनको मतलब जो बच्चा है आपका वो अपनी माँ का दूध नहीं पीता, और दूसरा ये कि वो 5-6 दिन हुए उसको पैदा हुए, कोई और कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है? नहीं, और कोई नहीं है उसको, उसकी अम्मी की हैवी डोज हुई है तो उसकी वजह से फीड नहीं करवा रही, उनके दूध नहीं आ रहा था। ठीक है, थैंक यू। अच्छा, तो हम उर्दू में ही उनको जवाब दे देते हैं। जी, वो कहने की बेसिकली चूँकि मैं तो पीडियाट्रिक यूरोलॉजिस्ट हूँ, शायद उनको समझ नहीं आ रही थी, हमारी जो डिस्कशन है, मेरी जो फील्ड है वो गुर्दे और मसाने के मतलब है, तो इनको मेरी एडवाइस ये होगी कि अपने पीडियाट्रिशियन से चेक करवा लें ताकि वो उनको बेटर एडवाइस दे, क्योंकि ये कि गुर्दे मसाने की वजह से यूजुअली ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती। हाँ, तो आपका बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया, लेकिन डॉक्टर साहब जो हैं ये उनका फील्ड भी नहीं है, लेकिन ये कि अगर वो कह रहे हैं कि बच्चे का ख्याल कैसे रखना है, तो बच्चे का ख्याल ऐसे रखना कि अब ये उनके लिए सबसे पहले तो चीज़ जो है वो ग़िज़ा है। अगर वो दूध नहीं पी रहा ना तो उसको आप डॉक्टर के पास लेके जाएँ, ठीक है, और इस पहले तो ये, और बाकी अगर उसको कोई मसला नहीं है तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ऐसी बात है डॉक्टर साहब। जी, एग्जैक्टली, और हाँ, बेहतर होगा कि आपने पीडियाट्रिशियन को दिखा दे, वो सारे उनको फीड और उसके मुताबिक सही मशवरा दे उसको। हाँ, ये एक मसला था कि इतने छोटे बच्चे होते हैं, जाहिर सी बात है उसको कुछ भी खाने को नहीं दे सकते। आगे तो पारखा खबर अदार है चितासु आगा डॉक्टर लबोजे सईदा औसासु डॉक्टर दागी चे मशरूम कम डॉक्टर दे आगा उगूरी खुराक दागा फर्स्ट मसला दागा बाई दलशी हर चितासु خبر کول د ماشومان حوالے سے خبر کول چ آیا الٹرا ساؤنڈ کی انیشلی چکا پتہ لگی گی بیا اکثر چکم ڈاکٹر بھی یا گائن ڈاکٹر بھی تاسو وای چاغي بیا وای چنا سدی ماشوم کور تو بوزے دا ٹھیک شی یا دس ٹائم تیر شی دا ٹھیک شی گنن تاسو دا وای شی داسی تاسو ماشوم تا د گردی یا د مسانی سے مسئلے یو الٹرا ساؤنڈ کا کار شنو چکل ماشوم پیدا شنو اغا سات اغا داسو Exactly. یو خواغه دی جی او بل الٹراساؤنڈ ڈیورنگ مطلب د حمل دوران پکار ده چې دا ریګولر خپل الٹراساؤنڈ کې خپل گینیکولوژیست سره کې ځکه جی د کې بعض بیماریاں نه داسیم دي چې هغه ټایم سره ډیر زیات ډیټریټ کیږي او دلته پاکستان کې خو چې هغه انټرونشن نشته خو آؤٹ سایډ لکه چوکی زما ٹریننگ یو ایس کې شو نو یو ایس کې به زمونږ هغه مور په خېټه باندې به انټرونشنز کېدل نو هغه بابا معشوم چې کوم پیدایش نه بعد به سروایول و یا غ زندگی و هغه به کافی هیلپ کوله دلته چې هغه فیسیلیټیز نشته موږ سره فعال خو ات لیست موږ دا کولای شو چې کوم معشومانو لګه پروګنوسز یا غ موږ ته پته چې دا معشومانو پیدایش نه بعد به دا خطرې کې سره خپل زندگی گزارش کې کدی ته په ټایم باندې انټرونشن وشو نو ا معشومان ات لیست موږ ته په ټایم باندې پریزنت کې دی شي دره تو ډاکټر صاحب چې د مور په خېټه چې حمل دوران کول ماشوم وی دا کې دی چې لګتا سو چې مې به دغه ګرده چې کمی هغه به نورمال وی یا هغه کې پړسو وی یا هغه مسلې چې ورسره نو هغه هغه بیا فالو اپ تاسو څنګه کوي ځکه خود مور په خېټه کې هغه ال الټراساوند سره آی تاسو مول داسې میډیسن ورکوي چې هغه د ماشوم چې کم خېټه کې دغه تک تکلیف ته هغه سره کم شي یا زیات نشي جی میڈیسن خو سچ دس نشته خودی کی ټول نه امپورټنت شه کونسلنګ ده ځکه چې ډیر مین دی ار جی ډیر زیاته ګیلټی فیلینګ او ډیر کی وای چې ته ماده سه خوراک کړه ده ځکه دا ماشوم ګرده پرسیدلی ده ایون فیملی ولیم ده کنسرن نو نو ټول نه جی ضروری شته چې تاسو ماشوم مور او فیملی ری اشور کوم مطلب دا غته ده سه تسلی ورکو چې دا غنی دی بل دی کی جی امپورټنت شه چې دا مریضان ته فالو کی پیدائش نه بعد الموست 75 نه 80% ماشومان ټایم سره ټیک شي جی خو 20 نه 25 فیصد ماشومان ته سا اپریشن یا علاج پکاري نو که تاسو یو اندام ته وچ دي کې خفغان ضرورت نشته دي چې کم پیدا شي دا ماشوم دی علاج هم شته او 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 جی تقریبا 75-80 فیصد ماشومان بغیر علاج هم ټیک شي خو د مطلب دا نه چې تاسو 75-80 فیصد ټیک شنو تاسو ډاکټر ته مزو بیا هم ډاکټر ته زو ځکه د پیدایش نه بعد چې کم فال اپ ته موږ جی ریګولر الټرا ساوند یو پروتوکول دل کوي یو هفته کې یو کو به سلور هفته کې یو کو هغه دو الټرا ساوند په بنیاد باندې موږ ګورو چې آیا دا به درې میاشتې کې ګورو یا شپږ میاشتې کې او په دې کې موږ
پته لګی چې آیا دا خرابت په لکزي کوم مطلب سپوز ګردی پړسوب سیوا کېدل شوري شو ماشوم بغیر څه وجه ډیره ژړا کوي یا سمون سره یو خاص قسم ټیسټ چې موږ ته نیوکلیئر سکین وته وي اخ کې موږ ته د ګردی فنکشن پته لګی کاخ کې چرته ګردی کار کمېدل شوري شو نو بیا موږ علاج ته پکار د اپریشن پکار د کدا درې وجه نه نو جست موږ ابزر کوه او جی پیرنټس ته لکه یو خاص ریشورنس ملو شي چې خده دا خو تقریبا یو اتیا فیصده چانس داده چې دا ګرده به بغیر اپریشن ټیکه شي او که اپریشن ضرورت هم شته نو موږ ته موږ سره ټولې فیسیلیټي شته مطلب د موږ اپریشن پته کولی شو او ګرده بچ کیدی شي اکثر ښه د ماشومانو د حوالې سره به زه یو بل تپوس تاسو نو کومه اور هغه دا چې آیا څنګه چې تاسو وویل چې د ماشوم کم د ګردی یا د مسانی تکلیف ته نو کله کله کاغه پیدایشي دي نو هغه ټایم سره 70-75% ماشومان په خپل هم ټیک کېدی شي خو هغه یو ریګولرلی چیک اپ پکار دی هغه پرې خودل نه دی پکار یعنی هغه انډر ابزرویشن سیږي همیشه د ډاکټر هغه څه ټایم چې ډاکټر هغې له سجست کې چې دونه ټایم پس دی تاسو الټراساؤنډ وکړئ یا ایکس رے وکړئ یا جسم دی د هغې معاینات کوئ چې پته لګي چې دا زیاتیږي خو نه ټیک کېدی شي او که کم نه ټیک کېږي یا زیاتیږي نو هغه تاسو بیا د دوایانو یا د اپریشن د لارې د هغې علاج کوئ بالکل صحیح ده جی بالکل اوس دا راته وایي ډاکټر صاحب چې اکثرا خلک چې ماشومان څنګه تاسو ویل نو اکثرا چې واړه وي لکه چې پیدا شي نو وایي چې دا خو ډېر وړو کې دا ډاکټر له نه بوځو هغه به ته اپریشن ولیږي هغه به ته دوایان ولیږي پرې چې لږ غټ شي نو بیا به وکړو خو دغه دوران کې چې دوی مور پلار دا کور والا ویټ کوي چې د ماشوم لوی شي نو بیا به زه ډاکټر له بوځم دغه دوران کې د دغه تکلیف سره ماشوم چې لویږي نو دغه په صحت باندې څه اثر پرېوځي جی بالکل دا تاسو ډېر زیات امپورټنټ کوېسچن وکړه اکثر پیرنټس موږ ته راځي که تاسو یو څه ټریټمنټ وته کوئ چې دا خو ډېر وړوکیا ده نو اخ کې جي لکه څنګه موږ مخکې ویلی یو خو داسې ده چې موږ هغه پرېګنینسي دوران حمل دوران موږ هغه کسان فاینډ آؤټ کړي چې دوبه ایله فالو اپ کاری بل جی دا ماشومان چې کوم دي تاسو لکه چې کله پیرنټس ته دا ورکو چې ټیک ته جی موږ ډاکټر ماشومان ولې موږ کار ماشومان ولده نو موږ به دوی ته ان شاء الله بیسټ ټریټمنټ ورکو او که تاسو دا ټریټمنټ نکړو خدای نه خوښته څنګه موږ له 20-25% چانس دادی چې دا ګرده خراب شي او که موږ پریښودل او سبا ډېر زیات لیټ شو نو بیا هغه ګردې مطلب د علاج اوس چې دې ټایم باندې موږ ګرده بچ کولو علاج ده خدای نه خوښته دا ډېر زیات لیټ شي او موږ وایو چې دا ګردې اوس کار پریښودلې بیا علاج ټوټلي ډفرنټ شي بیا به ګرده لرې کوي چې پیرنټس ته لږ شانته جي داسې ایکسپلین کړي نو هغه ډېر زیات انډرسټینډینګ یې ښیي خپل ماشوم دپاره بیا ښه سټپ والیږي صحیح ده زما د شما پخلي طرف ته زبردست خوشبویان را روانې دي ډاکټر تاسو هم سمیل را روانې کنه سټوډیو کې نو شما پخلی طرف ته ځو موږ سره د لپاره مرسته کړې شما بناسپتی اینڈ کوکینګ آئل جوړولو والا جی زبیر کوکینګ کم زه ترور رسیدو ما خیال چې وګم پکې واچول نو ټول سټوډیو کې جی جی میم وګم واچول جی جی وګم پیاز چې کم دینو سره شو هغه خپل خوشبو پرې خو دا دینه بعد به مونږه هلدی پاوډر ورچو کرکمان بچو جی جی کرکمان بچو نو کرکمان به همیشه د لپاره مونږ د ټماټر نمک کې اچو ټماټر نمک دی بچی د دې وجه دا ده چې دې پاخه شي دې خپل خوشبو پرې دي دې په ټماټرو کې خپل خوشبو نه پرې دي او دې د سې کچا کچا بیا راځي زبردست سان زبیر زمو زبردست دا جی مې زه خو خیرونه کوکینګ ته کړم څنګه خوایم چې دې هغه دا نو تاسو کلم چې کورکمانه چې وې په کټوې کې یا په سالن کې نو هغه به څنګه چې زبیر تاسو ته ویل و د ټماټر او چول نمک کې چې وې چې د ټماټر سره ته ټماټر نه پس واچو ناغه به کورکمه نه خپل هغه ټیسټ بنو پیږي خو دغه دا ټماټر تاسو کوم بلند کړی دي کوم ګرند کړی هغه پتا سو جی جی مم کورکمه نه خپل خوشبو پرې خو دا خپل کلر یې پرې خو دا او چې مونږ کم ټماټر ګرند کړی هغه به مونږ واچو اوکې دا وایږي جناب د شای پخلی اچ دې هغه روان دی زبیر زمونږ کچن کې لګای دی کوکینګ کې ډاکټر صاحب صاحب طرف اعظم کو یو واتس اپ میسج دی ګورو چې چاره لګل جی زما زوی سلو سلور کال د یورین هغه یورین کې هغه مسله ده چې کله یورین پاس کوي نو درد د وجه نه جاړي دې مسلې نن یو هفته وشوه ډاکټر صاحب کایندلی رهنمایي وکړي سلیم اسلام آباد ډیره مهرباني چې تاسو کوېسچن دې کې چې کلم تشمې تاسو مسلې ماشومانو کې
خاص کر د دې دا بوای دا الکتا کنه ماشوم نو دیک مونږ اول خو دې ته سب بیس لاین انویسټیګیشن پکاري اول خو هیستری پکار دی چې دې آیا دې سره سره د تبه خونه کیږي او ماشوم صرف تش میتازي سوزي ار وخت سوزي نور د میتازو داري څنګه دا ټول کمپلیټ لکه معلومات کول غواړي بیا دې پراپر ایگزامینیشن پکاري چا تش میتازي کې خو څه مسله نشته یا هغه باندې بل دا چې الکتا نو سنت شوی دا نه ده ملای څنګه ده نو داردی بیا جی بیسیک انویسټیګیشن چې کله ماشومانو کې تشو میتازه کیږي نو موږ اکثر خلک وایي ځای انټي بایوټیک خو بس کور ته لاړ شه کې دې شي انټي بایوټیک سره جی ټیک شي خو کچرته چې موږ ملک لاغه سي ډیولپ نه ده چې هغه ار یو کس پرېګننسي دوران الټرا ساوند کوي ماشومانو ریګولر ویل چیک اپ چې کوم کیږي لکه نارمل ماشومانو چې نه شین نشته نو لکه موږ اکثر دا اپورتونټی الو چې کلم ماشوم راشي او مور پلرالي موږ اټ لیست یو الټرا ساوند او د یورین ټیسټ وته کو ضرور چې تاسو ته سلیم لپاره چې تاسو خپل ماشوم ډاکټر لبوزي چې دا غي صحیح هغه یو ایگزامینیشن وکړي چې پراپر پاتولوژي چې د ماشوم ته تکلیف څه ده صحیح ده کنه ډاکټر صاحب تاسو موږ سره ناس یې موږ یې ورکوډ شانه بریک کړو واپس راستان کیږو جی په خیر پښتونخوا سره اوسه جی ویلکم بیک ٹو بخیر پختونخوا لیدونکو ستړي مشي بخیر پختونخوا ته لیدونکو ما سره اوس بل د ماشومان ډاکټر ناسته واغې دي جی ډاکټر محیب الرحمن ډاکټر صاحب ستړي مشي السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب تاسو خې جی ډیر تمنه چې تاسو رالي لیدونکو منګلو یان چې منګ کله په سر درد دی موږ ته تکلیف نو موږ په خپل خپل باندې ویلې شو یا موږ ډاکټر ته تللی شو خو ماشوم چې دی هغه نه پوي چې هغه تاسو تکلیف دی سوای دی نه چې هغه جاړي او هغه بیا د هغه نه پس یو بل ټول نه ذات امپورټنت خبره ده هغه د مینټل هیلث یعنی اعصابي تکلیف چې کوم دی اکثر ماشومان د دې اعصابي بيماريانو سره پیدا کیږي خو مور پلار هغه باندې ډیر لیټ پويږي یا هغه چې لیټ پوښ نو بیا هغه په دې نه پوښتنه ده چې کوم ډاکټر لبوزم د دې علاج څنګه کوم او دغه چې کوم وخت دی کې دا ماشوم ځای کیږي او هغه بيماري چې مې به داغه د ټکې دوه سره چانس وي یا زرد جوړې دوه سره چانس وي هغه د لاسځي نو ډاکټر صاحب اول خو زه غواړم چې تاسو لګمنګ ته داسې وایي چې ماشومان چې کوم واړه ماشومان چې پیدا کیږي نو مولود چې مونږ وته وایو کنه نو دغه ته د اعصابي کمی بيماريانې کېدل شي یا کیږي یا وی اچھا د سیدا چې د سیخو اعصابي چې کله ماشومان پیدا کیږي نو ډېر شي بيماريانې کېدل شي دا مطلب یو ګروپ اف انومالیز دی په پاغي کې زیاتې چې کما د سې چې داغه د فکر ورل دی او هغه مونږ ته از ا ډاکټر او از ا پیرنټس اډریس کول پکار دي پاغي کې س بیماری داسې دي چې هغه د نیورل ټیوب ډیفیکټ د وجنې کیږي اوس دا نیورل ټیوب داسې شي نیورل ټیوب چې کوم ده دا حمل دوران کې دا یو ټیوب ده کم چې زمونږه برین یعنی دماغ او سپاینل کارډ دا کمپلیټ کیږي ډیولپ کیږي او کور کیږي پراپرلی د غدي دا پروسس دی یو پروسس دی یو پراپر کورینګ کیږي درې کورز دي اټول دی ډیورینګ پرېګننسي 4 ټو 6 ویک دا پروسس کمپلیټ کیږي بیا د سې وږي چې انفورچونټلی دی کی ډیفیکټ پاتې شي ډیفیکټ پاتې شي نو دا ډیفیکټ د وږي نه سد سې سیمټمز مخې تراشي چې دا یو غټ عالمي د پیرنټس لپاره د ډاکټر لپاره او هغه په دې شکل کې وی چې لکه مونږ ودا وایو چې په ملا کې وی سپاینل ریجن کې هغه روکس یو کال دی اتا محمد مونږ سره کوټ نه هغه کال لو بلوچستان نه بيتا سره خبره مخې جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستړي مشي خیریت واجی څنګه په خیر ټیک ټاک مننه کور ودان جی چې پښتنه بلري ډاکټر صاحب سره ډاکټر سره دا پښتنو کوم باجی د اتا محمد ضلع کې لاسفلا ته خبره کوم بلوچستان جی زه پنځه کال څخه فیراکزین ګولۍ خوم ډاکټر صاحب هاوري فیراکزین ګولۍ نه دي کا دا چې بل کوم ځای لکول غواړم اوس بزه څه کوم دا نه لکېږي دا پنځه کال نه تاسو څه تکلیف واغې د فارم دا ګولۍ خوړې
چې هغه دا شی اوس ما الټی کېدل بیا ځکه دماغ ډاکټر ته لاړم کوټه کې نو هغه ماته دا د پیراکزین ګولۍ مشوره راکړل ول درې میاشتې به خورې بیا ما درې میاشتې پر پسې وخوړلې دا هغه بعد اوس دا ګولۍ نه لګېږي مثلا درې میاشتې وروسته چې بیا تاسو پرېږدولې بیا به نه کېدلو نه یې لګېدلې بیا چې ما یې لکړې په سر به بوج راغله او سر باندې به بوج راغی که نه هغې سره هم ستاسو بیا الټیانې کېدلې یا استفراق الټۍ مټۍ به نه وې بس بیا به پر سر بوج و ټینشن به بیا عمر ته ګولۍ جاري کړې بیا به صحیح شوم ستاسو عمر څومره دی ستاسو عمر زما عمر تیس درس کاله دي دېرش کاله دي تاسو څه سبق وایستئ که کار کوئ زه ډیچو آفیس کې کار کوم که مطیت کې دا د نه علاوه نور څه داسې ایشو وه نازیا دپاره خو صرف دا به دوی ته نه اډوایس شوي دې سره به نور هم څه ایشوز وو چې هغې سره ته به ډاکټر صاحب اډوایس کړي نو ښه خبره دا ده چې دا یو سایکاټري سپیشلیسټ سره لاړ شي او خپل بیا دوباره یو کنسلټیشن وکړي نو هغې به ورته د دې پراپر دغه ورکړي چې لکه دا د واپس لاړ شي د مزغو ډاکټر ته کوم چې د اعصابو ډاکټر تاسو څنګه د اعصابو ډاکټر له تللي دا بالکل صحیح خبره تاسو هلته لاړ شئ تاسو ډاکټر سره وګورئ او خپل یو مکمل چیک اپ وکړئ چې دا خو د دریو میاشتو دپاره څنګه چې تاسو ویلي چې تاسو ته ډاکټر لیکلي وله او هغه اوس پنځه کاله په هغې باندې واوړېدل نو دا ډېر زیات ټایم دی که نه او ګولۍ چې هغه چې ستاسو یوه بیماري ټیک کوي نو تاسو کې درې بیماریانې نور هم جوړوي نو بلا بغیر د ضرورت نه دوای خوړل هم صحیح نه ده نو که تاسو یو واري مهرباني وکړئ خپل ډاکټر ته لاړ شئ به زیاته ښه ښه ډاکټر صاحب تاسو خبره موږ ته کوله چې ماشومانو دغه د مور په خېټه کې چې کمی دا چې کوم پروسس دی د ملا د تیر او د مزغو د سر د جوړېدو نو په دغه پروسس کې چې دی ځینې عصابي تکلیفونه یا بیماریانې جوړېدلی شي یا جوړېږي بالکل هغه داسې وي چې ما تاسو ته وویل که نه چې نیورل ټیوب دی هغه ډیفیکټ راشي پراپر د هغې کلوژر ونشي نو هغې کې مزغو کې هم یعنی کرینیل هم راتلی شي او سپاینل هم راتلی شي نو که هغې کې سپاینل راشي نو سپاینل کې هغه کې بیا دوه قسم راتلی شي یو د هغې سپاینل هغې ته مونږ وایو سپاینل بای پیډا او کلټا مطلب په نظر داسې نه راځي په هغې کې داسې وي چې په دې ملا باندې اخر سر باندې ټف هیر وي لکه داسې یو بنچ دغه وي هیر وي زیات په یو ځای باندې ویختوي په ملا باندې او یا داسې یو هول یو نیل لایک میخ شان یو هول تلی هغه دننه پورې تلی دا یو دوه به کې موسټلی راځي که نه او دا الټراساؤنډ کې به تلیږي کله چې د ماشوم نه دا ویزیبلي په نظر باندې راځي دا نور داسې سچ دغه نه سم په ریر کیسز کې داسې چې فوډ ډیپارټمنټ ورسره راشي یورینري ورسره هم ډېر ماشومان چې د مور په خېټه باندې که نه د عصابي تکلیف موږ خبره کوو که نه نو دا اکثرا دا د ملا باندې داسې غوټه غوندې ودرېږي یا د سر چې کوم شیپ دی هغه نورمل نه یا ته راځم همدغې له راځم دا هم دقې سره ده ما ته لږ معلومات نو زه تاسو نه مخکې شم صحیح همدغې ته اوس راځمه ده نو دې داسې وي چې دا ماشومان چې کومه وي نو دا موسټلی داسې چې دا اسمپټومټیک وي خو سم چې کومه دی هغه سمپټومټیک وي نو دې سمپټومټیک کله شي د دې چې دا پیوبرټي سپاټس ته رسي نو هغه ټیم کې ګروت تیزی سره کیږي نو هغه ټیم کې دي سیمپټمز راخاره شي نو سیمپټمز دي څنګه راخاره شي یورینری پرابلم هغه ته جوړ شي یورینری انکنټیننس او هغه سي دغه جوړ شي او بل هغه ته فوټ چې کومه ډیفارمټی شروع شي موږ ته وایو کنه کلب فوټ شو یاد سي دغه شي بل د سیریج بینډینګ کې هغه ته پرابلم وي او نارمل د روټین هندلینګ چې څومره هغه هغه سي نشي کوله نو هغه د نفس بیا موږ انویسټیګیټ کوو او پراپر دغه ته ورسو بیا دغه ټریټمنټ او هغه سي کوم دویم ټایپ چې کومه ده نو هغه ته موږ وایو سپاینل بای فیډا سیسټیکا نو سیسټیکا بیا موږ فردر په دوو کې ډیوایډ کوو یو چې کومه ده میننګوسیل ده یو میننګومایلوسیل ده نو میننګوسیل کې داسې وشي چې هغه صرف ما تاسو ته وویل اوله که نه چې دا کوم برین چې کوم ده دماغ او سپاینل کارډ دا په درې لیر کې را بند ده نو هغه لیر چې کومه دي نو صرف هغه لیر راشي یو دغه جوړ کې یو همس جوړ کې مطلب یو
بلون جوړ کی او غټ بلون په شام باندې او تاسو اکثر کتلې چې ماشومان باندې په شام باندې یو غبار ولاړوي کنه نو هغه غبار ولاړي بیا هغه کې د سیجن هغه کې خبره دارا چې هغه ټایملی داغه سرجری وشي ریپیر شي که اگر ریپیر ټایملی نشي نو هغه کې د رپچر چانسز وي نو چې کله رپچر وشي نو هغه کې لکه خدای مکا سکن نه جرمز لاړ شي جراثیم لاړ شي مننجایټس جوړ شي او بیا خدای مکا مخ کې لاړ شي مونږ وای فټس جټکی وته جوړ شي دا یو مطلب دار چې فار ایور یو داغه چایل جوړ شي کنه افیکټډ نو خبره دا چې ټایم دی د ریپیر وشي نو دا غیر ریپیر بیا د سید چې اف کورس یو چیلنجینګ سرجری خدا ځکه چې د دې دغه چې کم دی مننګو مایلوسیل ماته ستو وایو کنه هغه کې لیمز او یورینری هغه ټیک وی ترته مینیملی هغه افیکټ دی خود سی نه وی افیکټ ځکه چې کم اعصابی دا غی پراپر سپلای لیمز او دغه تک پیرینیم تکی پراپر نو دغه ټیم کې وځ د سیوی چې داخله مونږه اسیسټ اپریټ کوو کنه نیرو سرجن نو هغه خو باریک باریک تارونه دي نو یو تار به طریقه باندې هغه بیلول غواړي د ایډهجن چې کوم شی وي سراونډینګ سره نو دی کې کله کله د سیوی شي چې هغه دا خدای مکه دا کیږي نو هغه چې کم زیته سپلای کوي نو هغه ځکه بیا هغه ویکنس پوسټ اپ راځي ولکه دا ریر وی بل چې کوم ده د سیوی چې مننګو مایلوسیل ماته استوي نو هغه کې د سیوی دا کم سیس چې کوم د بلون د بلون کې د پلیکوټ سومره چې نورو اعصابي تارونه تلې د خپو ته او پرینیم ته هغه راچې دي کې جمګټه جوړ کی هغه ته لاړ نشي چې لاړ نړ شي نو دا یو هندیکپ ماشوم دی یو قسم له موږ بیا وایو معذور هغه سی کنه نو هغه د دې نه کته هغه دغه نه نو هغه کې بیا مونږ د څه کو د اپریشن مقصد دا وی چې مونږ دا ریپیر کو ځکه رب چر کې نو بیا مننجایټس هغه جوړیږي دغه او مطلب دا چې د پیرنټس د فار د هندلینګ د فار دا هغه مونږ یو کازمیټک پرپز د فار او بیا هند کو تاسو له واپس راځب ورکشاپ تاسو نه تاسو کوم چې د ماشومانو د یورین اکثر دا مسلې چې ماشومان اکثره کټ کې متیازې کوي ډیر کافی ایج پوری ډیر ماشومان داسي غنه دا او بل دا چې اکثرا نه ډاکټر خو همیشه دا خبره کوي چې بچ تاسو ته فیل شي تاسو زر واشروم ته ځکه تاسو بډې لري زیادت کې تاسو ضرورت پیږي دا یورین زر پاس کوي ماشوم لوب کې اکثرا بیزی یا اوس خو ویډیو گیمز یې کې بیزی نه زر نزی نو دینم هم ماشومان ته تکلیف پیدا کیږي بالکل جی چې څو پورې دا تشه میتازي سره ول دي نو دا چې مونږ اکثر پیرنټس دا کمپلینټ کوي چې یا ویډیو گیم کوي یا موبایل باندې لګیا دا یا ټي وی ډرامې کې لګیا دی اولاند یو پردو ګلون شوی نو د دې کې چې ټول نه امپورټنټ خبره ده مونږ پیرنټس کونسل کوو چې دا ماشومان ته اټ لیست دریو غندو کې تشه میتازي کول پکار دي ا ټایم وایډینګ وته وي چې ټایم مطابق کې مطلب اکثر ماشومان وای دومره مشرک وای نه مات تشه میتازي نه راځي خو بیا هم لکه پیرنټس پکاره چار دریو غندو باندې آ کوي چې سو پوری جی د کټ باندې میتازي کول دي دا جی مخ کې به خلکو یو کانسپټ چې دا بس په کټ میتازي کې دا به ټیک شي خو دا سینه ده جی دا لکه اوس لکه لیټیسټ کې ریسرچ وګره نو دي کې تقریبا 2-3 وجه دي یا دا ماشومان ته وګره دا عام خلکو مقابله کې په کټ باندې امتیاز زیاتې جوړي یا د شپې ټیم کې د مسانې کنټرول چې کوم د هغه کمزورې شي او یا د ماشومان خوب نه راپاسول غواړي دی وجه څه ده جی دی وجه دا ده جی دا ملټي جنټیک ډیس آرډر وته وایي د کې مختلف پول مختلف جینز پکې انوال دي هغه جینز اگزیکټ ته پین پوینټ کول یعنی شي خو سټیل لکه دا پولی جنټیک ډیس آرډر صحیح ده ډاکټر صاحب تاسو ډیر زیات مننه دا ټاپک دی چې موږ په ټیګ ډاکټر صاحب تاسو ډیر زیات مننه زموږ ټاپک دی مکی کم چې د یانو دیدی باندې مومن شر روان افته کې موږ خبرې کوو چې په دې باندې موږ خبرې کوو ثانک یو ویری مچ تاسو ډیر زیات مننه جی تاسو ډیر زیات مننه جی لیدونکو زموږ پروګرام لا روان دی ان شاء الله یو کوټ شانې بریک ولو واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا سره جی ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا یو ځل بیا ستړي مشي پخیر پختونخوا تم دې سره زم د شمه پخلی طرف ته دي لپاره موږ سره مرسته کړي شمه بناسپتی اینڈ کوکینګ اویل جوړول والا جی زبیر کوکینګ کم سي ته ورسېدو مېم جی بس مونږه او چکن مو شروع واچو د نو مخکې مصالحه ور واچولې اوس چکن چې کم دینو دونو شو چې دې کې خپل ذایقه واغسته نه مصالحو نه اوس په دیو کې مونږه ماسته چکم دي هغه مونږه خطر کې سره مکس کو هغه مونږ ور واچو
چې مونږ کله ماسته ور واچو دې ټیم کې مونږه چوله تیزک دولې په دې ماستو کې چې کومې وبي چې هغه جذب شي چې هغه خپل دغه پری دی چې دا کله جذب شي نو دینه بعد به مونږه چې کوم کریم دی ملای هغه ور واچو باندې او دا کریم به تقریبا څونه مقدار کې شي دا تقریبا 100 ګرام 80 ګرام نیم کپ تقریبا دونو پورې دی مې چې کیونکې دا چکن چې کم دینو دا نیم کیلو دی ماسا اکثر له ترش هم وی او مالګه هم وی نو دی بیا ځکه چې اکثر خلکو ته د بی پی مسله واسي مول کیږي چې مالګه ډیره کم استعمال کول پکار دی نو هغه به هم هغه مالګه هم دغه مقدار سره چون پکار بالکل مالګه خو جتا سو خپل حساب سره چوي سوک زیات اخري سوک کم اخري د سې ته چې کم ماسته دی هغه هم تاسو خپل مقدار سره چویل شي کریم کو خیر زیات هم شي نو هغه سه مسله نشتا ماسته تاسو کم هم چوي شي نیمه هم چوي شي او زیات هم چوي شي ډیره مننه جی لیدونکو ما سره چې دینو ملمناسته تاسو معلومه را چې مونږ یو سلسله شروع کړې ده پښتنو د هیستوري حوالے سره چې لکه نن مونږ د دې کې سترنګ کو په دنیا کې پښتانه بس ګل دا کم ځنه راغلی او دا سوپل او دې بیا دا کم انقلابونو او دا کم پروسس نه تیر شو نن دلته کې دي او تاسو ګورئ نو د پښتو د ژبې حواله سره د غوډه کلچر حواله سره د مذهب حواله سره دا ټول خبرې موږ ډیسکس کوو موږ سره پروګرام کې ناسوي تاریخ دان هیمه پروفیسور حمایت الله صاحب جی ستړي مو شي ډاکټر تاسو خو یې جی سیادت خدي مطلب موږ د تاریخ د غکو او مالې خورې 15 کړه دي اف کورس دي خلک دې کې انټرست هم لري وزاره خبره ده هغه وی کنه کم خلک چې د خپل روس نه خبري کنه نو هغه خپل مازی نه خبر نو هغه فیوچر برایت هم وی او مخ کوم پلیس ځکه چې هغه ته پته راځي زموږ په مازی کې دا ته تیر شو نو هغه وغواړي دا غي نه ذکر هم کولې شي او نیکسټ سال جب چلتا ہے نا تو وہ اپنے پاسٹ کو دیکھتا ہے کہ پاسٹ میں ہوا کیا تھا وہ زمانہ د پختنو د بد مرغ پرابلم دار چې موږ خپل تاریخ نزدہ کړه نه تاریخ نمزہ کړه یا ایگزیکٹلی نو دا یو وجہ ده ریڈنگ رائٹنگ ہیبٹ زمانہ کې بلکې د نش برابر دي نش برابر دي جی موږ په هیستوري کې خوشال خان خټک سے نو زما سوال دار چې دی ولی د فیملی چې واغه منصبدار و د مغولو دا سی ولی وا صحیح د خوشحال خان خټک تخبا راشو خدای نه مخ کې یو دو درې ایونټس چې کم دی اغه ډیر د پښتنو په تاریخ کې ډیر زیات اهم دی جی د اغه نه مخ کې د بایزید روخان چې په پښتو کې وته پیر روخان وای داغه را پاسېدل او بیا د پیر روخان نه مخکې د پښتنو د علاقې تر اتل چې پاغي باندې مونږه په سیګمنټس کې ډېر په تفصیل سره خبرې کړې دي خو زه به ل کنکلود دا کما چې زمونږ په تاریخ کې ملک احمد خان له هغه مقام نه دی ورکړې شوی د کم مقام حقدارو ځکه چې اغه مونږ ته خوره راکړه او په اغه خوره باندې زمونږه پښتونولي مونږه ایوال کړه دا غینه پس ملک احمد خان ځان ته محل یا اداستوګنې غړ غړ ځایون نه دی جوړ کړی اغه د پښتنو په مزاج باندې ډیر زیات پوه او په دی وجه اغه په پښتنو باندې سټټیکسونه لاګون کړل په پښتنو باندې یو روایتي غونټه چې دا به جمعاتې دا به ستاسو حجرې او تاسو با مولانو او چې زمونږ کوم مذهبي خلکو صوفیای کرامو اغه ته سیره ورکړلې د جمعات سیره البته په حجرو کې د خانه سیره د تیلو سیره دغه قسمه سیزونه پښتنو ته او خل چې دغه با دغه شان سزاګانی او بیا تیر په تیر د شیخ ملي چې کوم سیستم او د زمکو د بندوبست اغه دی علاقې ته ورکو او بیا د ملک احمد خان نه پس ملک گجو خان دا یو بالکل جمهوری طرز حکومتو ٹرائبل سٹرکچرو جمهوری خو مونږه پښتنو په دې باندې تر اوسه پورې سکار نه دی کړی دا غینه پس بیا د بایزید روخان چې کم تحریک په دې باندې په دې علاقې باندې شروع شو نو د بایزید روخان په حواله سره زمونږ ډیر زیات مورخین زمونږ ډیر زیات لیکوال اغه دا لیکي چې دا د پښتنو رومبي کام پرست لیډرو چې د مغولو خلاف روچت شو خو زه به دا ووایم چې بایزید روخان یو وحدت الوجودي متشدد پیرو هغه وی چې یا ما ومنه زه پیر کامل ما یا ما ومنه کنی کما نه منه نو تاسو ټول مشرکان یې ایون خپل پلار سره هغه جګړې شروع کړلې خپل رور سره هغه جګړې شروع کړلې او پلار یې دوره تنگ ک چې سچلو کا هغه خلاف فتوا ورکړه او داغه د کتلولو په منصوبه کې شریک شو ځکه چې داغه نظریات او خیالات ډیر زیات متشدد نو زبداوې ما چې بایزید
یو وحدت الوجودی پیرو او لکه چې څنګه منصور حلاج د خپل نظریاتو په اړه باندې اغا دار توخته زبد بایزید بارک دا وېما چې بایزید انصاری خپل ځان خپل کورانه او خپل ټوله کمیونټی په دار باندې کړل د خپل نظریاتو په وجه باندې او دا یو ډیره بی بنیاد خبره ده چې هغه د پښتنو لوم به کام پرسته لیډر او دا غنه مخکې ملک احمد خان چې چا مونږ ته دا خوره را کړې ده چې چا مونږ ته پښتونولي را کړله چې چا مونږ ته مطلب د حجری او د جماعت دا نظام راک او دا د یوازې د یوسفزو چې کم دی هغه سترګل نو دا یو ټرایبل کنفدریسی و نو د بایزید نه پس په پښتنو کې چې زمونږ کم پرسته لیډر راغلی دی او نامتو شاعر راغلی دی لیکوال راغلی دی جنگجو سردار راغلی دی چې هغه د زندګۍ په هر میدان کې دغه ډېرې زیاتې کارنامې دي هغه خوشحال خان خټک دی خو د بده مرغه د خوشحال خان خټک شاعري مونږ چې کم دی صحیح مونږ نه ده ویلې د خوشحال خان خټک دیوان هم مونږ نه ده ویلې په هغې کې چې کوم پاتې روحونه دي پاکې ټاپ پاتې ټاپکس دي په هغې باندې کار په کار دی نو تاسو سوال وکړه چې د خوشحال خان خټک دا کورنۍ دا څنګه روچته شوله دا څنګه مغولو سره نږدې شوله او بیا تیر په تیره دا څنګه د بنګشو یا د یوسفزو خلاف شوله نو ګوره په شپاړسمې صدۍ کې نجیبه درې پاور سنټرز چې کوم دی زمونږ په پښتونخوا کې دا جوړیږي درې پاور سنټرز او دا د امپیریالیسټ چې کوم پاور ځواک وخت کې مغولو او بیا دا غې نه پس برټش ګورنمنټ راغله دا د دې امپیریالیسټ یا استحصالي چې کوم قوتونو دا همیشه د پاره د دې دا مقصد چې نمبر یک پښتانه څنګه ډیوایډ کی نو دا درې پاور سنټرز په پښتنو کې د اکبر په دور کې جوړ شول یو انټی مغل پاور سنټر چې مغولو سره ډغرې والی د خپل صوفي نظریاتو په حواله سره بایزید انصاری او داغه فالوورز وو چې د مطلب روحانی تحریک په شکل کې مونږه داغي سټډي کول شو داغې نه پس یو دویم پاور سنټر چې کوم دی هغه د یوسفزو هغه انټی مغولو دریم پاور سنټرز هغه چې کوم دی د بایزید او د یوسفزو نه علاوه د اکبر باچا په دور کې چې کوم دریم پاور سنټر هغه جوړ شو هغه د خټکو په کورنۍ کې د خوشحال خان تر نیکه اکوړ خان اوس د مغولو اکوړ خان ته څه ضرورت پیښ شو دا په ډیرو کتابونو کې راغلي چې اکوړ خان هغه وخت کې دا د یو ګینګ چې کوم دی لیډر او چونکې مضبوطو د هغه یو اثر په دې علاقه باندې نو چې کله اکبر باچا هغه د خپل ناسکه رور چې کوم دی میرزا محمد حاکم چې د دلی نه راروان شو په اټک کې هغه پړاو وکړ اکبر باچا او بیا کابل ته ته کوم ځای کې چې د هغه ناسکه رور میرزا محمد حاکم باچا و د هغه د اتارټی نه مکمل آزاد و د هغه خلاف هغه راروان و خو چونکې هغه ته زمونږ د پښتنو چې کوم یو څو قبایلي سردارانو هغې ورته وویل چې دلته دا یوسفزي په دې علاقه باندې چې کوم دی قبضه هم کړې ده دویمه خبره دا ده چې په دې کاروانونو باندې دی حملې کوي دا یوسفزي چې کوم دی په دې کاروانونو باندې حملې کوي سرکاري کاروانونه د مغل کاروانونه دغه شان تجارتي قافلې راځي او دې پې حملې کوي نو اکبر باچا بیا د دې خلکو ته وویل چې یاره زه څوکمه تاسو ما له داسې د یو کس نوم راکې چې اغل زه د دې خیرآباد د اټک نوالی تر پېښور پورې د دې روډ ټیکه ورکړم هغه به راهداري اصولی خو د هغه ذمهداري به دای چې هغه به د دې روډ چې کوم دی کومې قافلې کوم خلک زیاتې ته به سکیورټي ورکړي دا به پروټیکټ کوي دا به د دې د حملو نه به دا بچاو کوي د همدې ځینې خبره شروع کوي ورکوډ شانې بریکل لیدونکو په خیر پښتونخوا سره اوسېږي د مال واپس راستنه کوي جی ویل
ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدونکو هم دې سره زمه د شمه پخلي طرف ته شمه کوکینګ آیل اینڈ بناسپتی دي د پاره موږ سره مرسته کړې ده جی زبیر کوکینګ کم سي ته ورسېده میم جی بس اینڈ لگ پاتې دي ها بس یو لس منټ موږ ته پاتې دي دې کې دا سمه توي دا او بل لري کسنګ چې دا لگ فریش کسنګ نه تیار جی بالکل آو جی بس دا اوس چولو ما تیزه پریخو دا دیتا ما کریمو واچول او ماسته می ماچولی او دیتا ما نیم کپ اوبو واچولی نیم کپ نیم کپ زکه مو اچولې چې دا چیکن مونږ چې بولنس چې کم کیوبس کټینګ کړي دا تقریبا مونږ 2 انچ کټینګ کړي هغه لګ ډبل یا هغه لګ ډبل دینو چې دی بم خپل صحیح طریقې سره پوښي او مصاله بم خوالي او کریم او مست چې کم دینو هغه با صحیح طریقې سره بالکل غریبي به جوړ شي دا دینا بالکل بلیز جوړ شي او دا دون دا شو دا بم په دم کیدو کم از کم 8 نه 10 منټ پورې او بیا دا ریډي دی مې ټیک دی جی اوکسه واپس تاسو لرازم او دا خو تاسو مونږ ته ایکسپلین کنه چې دا غي فاميلي د خوشال خان خټک سه فاميلي وری د مغولو سره چې واغ تاسو مونږ سم اوس دار ته وای چې په خپل خوشال خان خټک سه چې کم دی نو آغا بیا د دین دغه څنګه شو خفه بغاوت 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 څنګه شو نو چې کله اکبر خان د اکبر باچا منصب قبول کو نو هغه ته د روډ ټیکم ملاو شولا دا کاروانونو حفاظت بم دکو جی هو چون کې یوسفزی چې کم دی دا ټریډیشنلی روایتن دا د مغولو مخالفینو کې راتللې نو چې یو طرف ته یعنی د دې روډ یو طرف ته یوسفزی آبادو بل طرف ته په اکوړی کې دا خټک رالو آباد شو اکوړ خان دغه ځای کې رهایش اختیار کړ نو بیا با د دې په خپل منځ کې ډېرې زیاتې جګړې کېدلې او د خټکو او د یوسفزو د دشمنی چې کوم وجه وا غم دا وا چې یو انټی مغول وا او یو مغول سره وا مغول سره وا یو ته د ریاست طاقت حاصلو او بل ته مطلب هغه مخالف ریاست هغه تر مخالف نو په دې وجه د یوسفزو او د خټکو دشمنی پیدا شوله دا دشمنی دا د اکوړ خان راواله تر هغه تر نوسی پوری یعنی اکوړ خان نه پس یحیی خان یحیی خان نه پس شاباس خان شاباس خان نه پس خوشحال خان خوشحال خان خټک چې کله راغې هغه د مغولو منصبدار شو د شاه جهان په دور کې شاه جهان باچا په دور کې نو د شاه جهان باچا کله هغه شاعری مونږ وګورو نو هغه د شاه جهان باچا ډیر زیات تعریفونه کوي شاه جهان باچا چې کله کابل ته تو د دې وسره د خیر آباد د مرګري شو اتر لنډی کوتل پورې وسره دی لړ هغه ته د یوسفزو باره کې مختلف ته پوسونه مکرله چې یره د یوسفزو سره لخر سوره دی دی سره وصله سوره ده د دې ټرایبل چیف کم کم دی خو چې کله اورنګزیب باچا راغې هغه خپل پلار شاه جان هغه کېد کو او په تخت باندې قبضه وکړه نو چې دغه د تخت نشینې دا کله اپیزود روان شو نو په دغه اپیزود کې په دغه وخت کې خوشحال خان خټک د اورنګزیب ملګرتیا وکړه پک دا چې د اورنګزیب ملګرتیا وکړه نو اورنګزیب څه چلو کو هغه د خپل تخت نشینې نه پس دا اعلان وکړو چې ټول راهداری به ختم شي ټیکسونه ختم کړه دلته د خوشحال خان خټک سترونه یاد هغه چې کوم د تر زامنو یاد هغه د قبیلې چې کوم نور مرګري وو چې د مخالفینو کراتله اغي سازش وکړو د سازش په تحت خوشحال خان خټک گرفتار کړ او دی دلی ته ولېګ دلی ته سلور کال ول دا بیا سلور کالا دا د 1658 نواله تر 64 پورې هغه د رانتمبور په کې لکه کېدو او التنه چې کوم دی لکه شاعری کوله چې ما ته خپل پښتونخوا یادېږي دغه شان د هغه ځای غرونه میدانونه راته را یادېږي چې کله دلته په پښتونخوا کې په کابل کې موجوده افغانستان کې بیا شورش سٹارټ شو نو د اورنګزیب باچا مشیرانو غلا دا مشوره ورکړه چې تا خو یو قیمتي سړی دلته کېد کړی دی او کو دا ته خلاص کی نو دې بدتا مشورې هم در کی او دې بد اغزې په امن راوستو کې ډېر غټ کردار بادا کی نو خوشحال خان خټک هغه را اخلاص کو خوشحال خان خټک بیا هغه خوشحال خان نو چې کله د مغول منصبدارو اغه چې کله راغې نو بس اغه وګوره دغه شاعری چې مونږ وګورو کنه نو د مخکنه یو بل
یو بل قسمه شاعری ده خو د کید نه پس بیا غبل قسمه شاعری ده د افغان پننګ می اوتړل تورا ننګاله د زمانه خوشحال خټک يم او د اورنګزیب بارکه چې کم داغه شاعری ده نو هغه بیا د نفرت د دشمنی او مطلب د استحصال د مغولو د استحصال نه چې کم ده هغه ډکه ده چې مغولو ټول عمر پښتانه دا جنگولی دي او بیا ګوره تیر په تیر نجیبا چې مونږه وګورو کنه نو هغه بیا دریا خان سره ایمل خان سره هغه شپږ میاشتې یوسف زو للړ سوات ته سواتنامه ولیکله او ټول خلکو ته مینت وکړو چې راغون شي په یو مرکز باندې راغون شي لنګر کوټ مغولو ساز ک ز پننګ بیا د افغان شوم لنګر کوټ دا شاباز غړې سره یو کلا مغولو جوړ کړه لنګر کوټ مغولو ساز ک ز پننګ بیا د افغان شوم ک یوسف او ک مندړو ز د ټولو نگهبان شوم هغه وی چې تاسو ټول رازه ټول په یو مرکز باندې راغون شي او د مغولو خلاف با یو یونایټډ فرنٹ سټریټیجی مونږ جوړ کړو خو چون کې هغه د مغولو منصبدار پاتې شو نو ظاهر خبره ده چې مطلب بیا یوسف زو پی هغه اعتبار نکو نو هغه لړ هغه یوسف زو سره مرکه وکړه هغه خو یو خبره نجیبا تاسو په ذهن کې کیده چې هغه کله د مغولو په کېد کې او د اورنګزیب عالمگیر په کېد کې نو اورنګزیب عالمگیر بیا هم فوجونه راولېږل چې د ده خیل خانم گرفتار کې د ده ماشومان د ده ښځې او د ده چې کوم لوڼه دي هغه گرفتار کې نو په هغه سخت وخت کې یوسفزو هغې له پناه ورکړه او دا چې کوم مونږ په کاټلنګ کې په مردان کې په ساوډیر کې کوم خټک ګورو چې هلته آباد دي دا هغه خټکو چې یوسفزو والا پناه ورکړه او هغې مطلب مغولو په مخامخ ودرېدل چې مطلب مونږ خو ټیک ده زمونږ په منځ کې خو دښمني ده مونږ خو مونږ پښتانه یو او چې کله د بهر نه یو دښمن راځي یو استحصالي قوت راځي نو بیا مونږ ټول هغه ته مخامخ ودرېږو نو د خوشحال خان خټک خدمات دي د خوشحال خان خټک په دور کې د یوسفزو چې کوم مشر و هغه باکو خان د دواړو نه لګېده او زه خو به دا ووایم د خپلو کتونکو ته چې په دغه دور کې چې کوم واقعات شوي دي په هغې کې د ریسرچ نور هم ډېر ضرورت دی مونږ په پښتنو باندې هغه هم ریسرچ نه دی کړی چې کوم خو د بده مرغه به زه به ستاسو د چینل په وساطت سره دا ووایم چې زمونږ په پښتنو کې او خاص کر زمونږ په پښتنو پوهانو کې یو رجحان دا دی چې که لږ هم ته لږ کږېږي او په دې پښتنو تاریخ باندې لږ تنقیدي نظر پرې باسې نو بیا ته د دې په کتابونو کې په صحیح الفاظو کې نه یادېږي هغې دا وایي چې ته د خوشحال خان خټک خلاف ولې خبرې کې حالانکه تنقیدي هغه به تعمیري تنقیدي ته د بایزید روحان خلاف ولې خبرې کې ته د ملک احمد خلاف ولې خبرې کې نو چې تر کومې پورې په تاریخ باندې تا تنقیدي نظر نه دی پرې باسلې نو ته د تاریخ چې کوم دی هغه مره د پښتنو د تاریخ خدمت نشي کولی ښه صحیح ده یو واټساپ مسج راغلی دی خوشحال خان خټک خپل تدفین د خټکو علاقې نه بهر ولې نصیب زه پوه شوم لږ په دې رڼا واچوئ چې نصیب بادشاه نوشهره ګوره ډېر ښه کوېسچن یې کړی دی خوشحال خان خټک خو په اخره کې د خپل زوی بهرام نه هم ډېر زیات تنګ و ایون د هغه چې کوم بل زوی و افضل خان یا نو په هغې کې بیا د چونکې ده بغاوت وکړو د مغولو خلاف نو مغولو د ده خلاف بیا د ده په کورنۍ کې خلک راپاسو او منصبونه مختلفو خلکو له ورکولو بهرام ډېر زیات کوشش وکړو چې د ده د ګرفتارۍ هغه وخت کې د خټکو او د پښتنو یو غټه ډله چې کوم دی ایون د کاکا صاحب کورنۍ چې کوم دی بهرام سره ولاړه وه دا یو ډېر اوږد تاریخ دی یو مطلب په ګینټو باندې په دې باندې باس کیږي خوشحال خان خټک په اخره کې ولې دا نصیحت وکړو چې ما د د خټکو نه یا د دې لوی روډ نه چې کوم مونږ ته جی ټي روډ وایو د دې نه ما سایټ ته چې کوم دی دفن کې په هغې کې د ده واحد مقصد دا و چې په دې علاقه باندې د مغولو کاروانونه ځي راځي د اورنګزیب باچا فوجیان پیزي راځي او زه دا نه غواړم چې د دې
د اسپو دا ټپار چې کم دی دا زه په خبر کې واورم ټیک دا زه د دې دا اوازونه م اورېدل نه غواړم نو ما د دې اکوړینا د دې خټکو د علاقې نه لږ داسې سایټ ته دفن کې چې د دې د کاروانونه د فوجیان زی راځي چې زه د دینه نه خبرېږم زه د دینه هغه ګور په خپل ذهن کې بیا دور نفرت کو د دې استحصالي قوتونو نه چې ما داسې سایټ ته جدید اسکوغه جدید قافلو او چې زه په سکون باندې ما او زه د دې دا زه د دې دا چې کوم دلا کده د دې دا خبرې د دې دا شور د دې دا د پښتنو خلاف د منسوبي یا د دې د توپخانو دا اوازونه او د دې د اسونو دا ټپار زنه اورم صحیح ده ډیره زیاته مننه لیدونکو زمونږ د خبرې چې دي زمونږ د پښتو د هیستوري د تاریخ ولې سره خبرې زمونږ روانې تاسو دا د چهار شنبه یا د بود درز یا د شروع درز موږ سره کتلی شي ډاکټر صاحب همت الله سیوا همیشه راځي هفته په هفته موږ سره د دې اړه کې معلومات شریکي موږ کاسي وګورو د پښتونه والی ته موږ تاریخ ګورو کنه نو څونه جګړې وسم چې کومې جګړې روان دي په اقتدار روان دي او هغه وخت کې چې تاسو وګورئ کنه نو ایون زیو پلار تر پاسې د رور تر پاسې د اقتدار او د قوت لپاره د څوکۍ لپاره او کوسم موږ وګورو ګیر چاپیرا او ډیره زیاته د افسوس خبره ده چې اوس یو ربیا د دهشتګردۍ یو سپه بله راغلی ده د کیپی خواته که موږ هغه وګورو ملکان مټه وګورو که بیا موږ د جمرود وګورو نو ما خیال چې په هغې باندې بیګا بلاست شوی د په هغې کې چې پنځه کسان زخمیان دي یو پولیس الکار چې کوم دی هغه خپل ژوند د لاسه ورکو نو دا خبرونه چې کوم راځي نو دا ښه خبرونه نه دي دا بالکل ښه خبرونه دي او د دې اولې سره بلیدونکو موږ سبا سهار انشاءالله تاسو نور معلومات هم شریکو ستاسو ډیره زیاته مننه ډیره شکریه نیکسټ ټایم به بیا نیکسټ ویک به بیا او نیکسټ ویک نور معلومات سره به د پښتنو د تاریخ اولې سره به نور معلومات د لیدونکو سره شیر کوو او هم دې سره زما د شمع بناسپتی ان کوکینګ اویل جوړول ته ګورو چې زبیر چې نن کوم چکن هانډي بونلس چکن هانډي چې کوم نن هغه تیاری یا تیار کړی د هغه کوم ځای ته ورسېده لیدونکو که تاسو هم غواړئ چې زمونږ شمع بناسپتی ان کوکینګ اویل چې کوم سیګمنټ د شمع پخلی هغې کې تاسو فرمایش وکړئ نو هغه هم تاسو کولی شئ جی زبیر څنګه شو ستاسو کوکینګ کوم ځای ته ورسېدو جی میم بالکل ریډي یې خاړېډي دی جی جی بالکل ښه نو موږ پروګرام تقریبا ختمیږي چې پروګرام ختم شي نو بیا ما ډاکټر صاحب ټیسټ کوو صحیح ده که نه بیا موږ وایو چې کوکینګ څنګه شوی دی تھینک یو زبیر ډېرې زیاته مننه تھینک یو ورمچ جی لیدونکو دا زموږ نوی پروګرام په لوی الله مو سپارم د الله په امان